ठीक ठाक हो, खैरियत से हो? ठीक हूँ। आप कैसे हो? आप कहाँ से हैं शिवानी? हिंदू? मैं इंडिया से, बट आई लिव इन दुबई। अच्छा, इंडिया कहाँ से हो? दिल्ली से? दिल्ली। अच्छा, गुड, थैंक्स थैंक्स, जबरदस्त। थैंक यू। मनना दोस्तानो, पनिशमेंट करो सलीम को पनिशमेंट होगा। बेस्ट ऑफ थ्री दे, बेस्ट ऑफ थ्री दे दा, ज़्यादा ही बेस्ट ऑफ थ्री। شيواني يوم ايش كي خطه دي خراشه وليولا يوم ايش كي وليولا يوم ايش كي دي خراشه چپت ولي لگی دي ولي خپل خزينه بغیر بل چا سر نه کنه ميري جان هي وي اس کے ساتھ میں بھی اٹھے ہوں ولی ولی لا زما په یو بروډ کې هم چا سره جنگ نه کیږي خو چې ته جنې راواله کنه دلته بس بیا دلته سره جنگ کوي خبر کوم ته غرور کې ته غرور کې چې جنې خبره وکي تی په ځان نه وړيسته یو د میو سره جنگ کې ته غرور کې زګه تا تر خلک جنگ کوي تو غرور مه کوه چې چا یو تیز خبره وکړه ته کمزوري وکړه چې تا تیز وکړه باید بل کمزوري وکړي په دې باندې ژوند تیری کې په دې باندې ټیک ټاک کې مخ کې ځای دا چې تم وی چې زما واغه وی چې زما نه بتایو نه بدای وادي ورېده صحیح خبره کوي. وو ګوره جانگیر صاحب دا اوس په دې شونډو باندې جبې مې وای را وای ګوره د جینۍ نه ماته ولا دا خخ کاری او ماشاءالله څوک جینۍ په دې باندې ګل دی واده نه پاتې ولی الله تا سره دې شي مېره هر څوک قسم محمد ویلکم اره چا خبره ولی الله ته په اغه اخیری خبره شروع کیو کې تاسو درته ژوند دیو جنگیر سره چې په ټیک ټاک کې تاسو ګورئ میشي ویلکم میشي د چوړو کې مستا زو ډرامې به مې کتلې وادي وري دا غوړو د خدای شکر دی راغل شوی والله چې راغل شوی نه قشې ویو چې غټم نه قشې جنگیر دې مونږ زړل شو تا مخ ته هي رشید ویلکم ټینګ ویلکم سیبو پرینستا دونه فنالي جنکې وی ډېرې ډېرې ګرځېدلې ولې ولا په کې مجرد ګرځېدل کله کله په خپل ځان را باندې کړو خو ما وی ولې زه خیر ده نه امید کېږم الله مالک دی او دا فیصله ده الله دی